This is the story of a poor shoemaker. دا د یو غریب موچی کیسه ده who used to stay in a small village with his wife. کوم چې په یو ورکوټي کلي کې د خپلې ښځې میرمن سره اوسېدو. He had no work in the village. په کلي کې د هغې هیڅ کار روزګار نه و. And soon he had no money even to buy food. او ډیر زر هغوی سره دومره پیسې نه وي چې ځان ته په د خوراک څه اغوستی وو. So one day he made a decision and said to his wife. نو یوه ورځ هغې یو فیصله وکړه او خپلې ښځې ته یې وویل I should not stay here any longer. زه باید دلته په کلي کې نور پاتې نشم. There is no work here. دلته هیڅ کار روزګار نشته. I must go to the city. زه باید خامخا ښار ته لاړ شم. I hope I will get a good job there. زما امید دی چې هلته به ماته یو ښه کار میلاو شي. The shoemaker reached the big city. دغه موچي لوی ښار ته راورسېدو. He would roam in the streets calling out. کوڅه په کوڅه به ګرځېدو او چغې به یې والې. Get new shoes made. نوي پیزار جوړ کړئ. نوي پیزار جوړ کړئ. The shoemaker got no work on the first day. موچي ته په لومبنۍ ورځ باندې هیڅ کار میلاو نه شو. The next day he roamed the streets of the big city calling. په بله ورځ باندې هغه بیا د ښار په کوڅو کې ګرځېدو او چغې به یې والې. Get new shoes made. نوي پیزار جوړ کړئ. Get shoes made. پیزار جوړ کړئ. A woman called out to him. یوې ښځې ورته غږ وکړو. یوې ښځې ورته آواز وکړو. Mr. Shoemaker, mend these shoes please. اے موچی زما را پیزار خو لږ وګنډه. The shoemaker sat at the door of the house and stitched up those shoes. موچی د کور د دروازې خوا کې کېناستو او هغه پیزار یې ورته وګنډل. موچی ښځې ته پیزار ورکوي او ورته وایي Here you are. یعنی دا واخله. The shoes are ready. ستاسو پیزار بالکل تیار دی. ښځه ورته څه وایي How much? څو روپۍ شوې. موچی ورته وایي 1 copper coin. یو د کاپر سکه. ښځه ورته وایي Here you go. ها دا واخله. Here you are او د Here you go یو مطلب دی دا پلان کیسز واخله. He took the money and left. هغې پیسې واغستلې او لاړو. As soon as he entered the new street. څنګه چې هغه یو بلې کوڅې ته ورداخل شو. Another woman called out to him and asked him to repair some shoes. یو بلې ښځې ورته غږ وکړو آواز یې ورته وکړو او ورته ویل چې زما را پیزار هم لږ وګنډه. Here are some pair of shoes. Please mend them. هغه ښځه موچي ته څه وایي ورته وایي دا یو څو جوړه پیزار دي مهرباني وکړه دا خو لږ وګنډه. The shoemaker mended the shoes. موچي هغه پیزار وګنډل. Took the money and left. پیسې واغستلې او لاړو. موچي اوس پیسې شماري او ځان سره څه وایي I have made quite a bit of money today. وایي نن خو مې داسې لږې ډېرې پیسې وګټلې. If I keep working like this. که چېرته زه همدغه شانې کار جاري وساتم همدغه شانې کار هره ورځ کوم I shall soon have enough money to buy a donkey. نو ډېر زر به ما سره دومره پیسې پیدا شي چې زه ځان ته یو خر واخلم. He worked very hard. دغې موچي ډېره خواري وکړه ډېر محنت یې وکړو. And after a few days he had earned 4 gold coins. او یو څو ورځې وروسته هغې 4 د سرو زرو سکې ګټلې وې. He bought a donkey with 2 of them and decided to go home. هغه موچي په 2 سکو باندې ځان ته یو خر واغستو او فیصله وکړه چې اوس واپس کور ته لاړ شي. په بله ورځ باندې هغې خپل ټول سامان راغونډ کو سامان یې پیک کو او کور ته روان شو. He was passing through a jungle. هغه په یو ځنګل کې تېرېدو. Where he saw a band of thieves. او هلته هغې د غلو یو ډله وکتله. Band of thieves مطلب دی د غلو یو ډله. Band مطلب دی ډله. موچي څه وایي God save me. یا الله ما بچ کې زما حفاظت وکړي. These thieves will take away all my money. دغه غله خو به زما نه ټولې پیسې واخلي. And I shall become poor once more. او زه به یو ځل بیا غریب شم.
what do I do زه څه وکم. The shoemaker was very clever. خو دغه موچي یو ډېر چالاکه او عقلمند انسان و. He did not lose heart and thought of a plan. هغه ورخطا نه شو او د یو منصوبې د یو پلان جوړولو سوچ یې وکړو. He tied one gold coin to the neck of the donkey and walked ahead. هغې د سرو زرو یو سکه راواغېستله او د خر مرۍ پورې وتړله او مخکې روان شو. The thieves caught him. غلو هغه ګیر کو. Take out all your money. غلو ورته څه وایي و خپلې ټولې پیسې دې راوباسه. Come on, quickly. هلې شابه زر کوه. موچي ورته څه وایي See, I'm a poor cobbler. ګوره زه یو ډېر غریب موچي یم. شومیکر او کوبلر دواړه موچي ته وایي. I have nothing other than this donkey. د دې خر نه علاوه ما سره بل هیڅ هم نشته. Please let me go. خیر دې ما پرېږدی. The donkey brayed and the gold coin fell from its neck to the ground. دغه خر رمباړ وواله چغې وواله او له سرو زرو د سکاره د خر نه راوغورځېدله لاندې په ځمکه باندې او غلو وکتله. غل څه وایي Really? Then where did you get this gold coin from? وایي ها ته یو غریب موچي نو دا راته ووایه چې دا د سرو زرو سکه دا دې کوم ځای کې پیدا کړه. How dare you lie to us? تا مونږ ته د دروغ ویلو جرأت څنګه وکړو. او بس لګیا شو دا موچي ښه وو. موچي ورته څه وایي Stop. بس کوئ. I shall tell you. زه باید تاسو ته ووایم چې دا د سرو زرو سکه دا ما کوم ځای کې پیدا کړې وه. This donkey creates gold. دغه خر د سرو زرو سکې جوړوي. یعنی دغه خر د سرو زرو سکې کوي. دلته د موچي د غلو سره یو چال وکړو. This is how I get all my money. او بس په همدغه طریقه باندې ماته دا ټولې پیسې راځي. د غلو مشر ورته څه وایي All right, sell us this donkey. وایي ښه صحیح ده بس دغه خر به اوس ته په موږ باندې خرڅوې. And we shall let you go. او بیا به مونږه تا پرېږدو. دا موچي څه وایي No, not at all. وایي نه په یو قانون هم زه دا خر په تاسو نه خرڅوم. هسې چال ورسره کوي. If I sell it, I shall be left with nothing. که چېرته وایي زه دا خر خرڅ کم نو ما سره به هیڅ پاتې نشي. د غلو مشر ورته وایي We shall give you 50 gold coins for this. ولې دې خر دپاره به موږ ته 50 د سرو زرو سکې درکو خو دا خر به موږ ته راکې. نو موچي ورته خپل خر ورکو او په بدله کې ورته هغوی 50 د سرو زرو سکې ورکړې او موچي ورته ویل چې دا به تاسو د شپې ځان سره تړئ په غوجل کې به دې سره شپه کې او سهار چې راپاڅېږي نو دا به تاسو ډېر زیات سره درکوي. سره به په ځمکه باندې پراته وي. The shoemaker sold the donkey and returned home. موچي خپل خر خرڅ کو او کور ته واپس لاړو. He was very happy to have got the gold coins. او د سرو زرو په سکو باندې هغه ډېر زیات خوشحاله و. With the money, he bought a poultry farm. په دغه پیسو باندې هغې ځان ته یو پولټري فارم د چرګانو فارم واغستو. And that night, the chief of the thieves slept in the stable with donkey. او په هغه شپه باندې د غلو مشر د خر سره په غوجل کې ویده شو. د stable مطلب دی غوجل. And that night په هغه شپه باندې He wanted to take the money as soon as he awoke. هغې دا غوښتل چې څنګه راپاڅېږم او سهار کې مې څنګه سترګې وغړېږي چې بس د خر نه دغه ټولې پیسې زه واخلم دغه ټول سره راغونډ کړم. The next morning when he got up په سهار باندې څنګه چې هغه راپاڅېدو He saw there was nothing in the stable. هغې وکتل چې په غوجل کې هیڅ هم نه و. He searched the entire stable but he found nothing. هغې ټوله غوجل لټ په لټ کړله خو سم په لاس ورنه راغلل. He realized that the cobbler had made them fool. او بس هغې ته دا پته ولګېدله چې یاره دې موچي موږ سره دوکه کړې ده او زموږ ټولنه یې بېوقوفه جوړ کړل. Meanwhile, another thief got there. په همدغه وخت کې یو بل غل رادن نشو غوجل ته او څه وایي Chief, you got the gold. وی مشره وی تا ته خو سره میلاو شو. Tell us, how many coins had the donkey created? وی موږ ته دا ووایه چې د خر تا ته څومره د سرو زرو سکې درکړلې. د غلو مشر ورته څه وایي
You will find out for yourself when you keep the donkey with you tonight. ورته و چې تا دا په خپله پته ولګېږي چې نن شپه ته د خر سره په غوجل کې شپه وکړي. You will find out for yourself. د دې مطلب دی چې تا دا په خپله پته ولګېږي. The chief said nothing to anyone. د مشر د نورو غلو ته هیڅ څه ونه ویل. هغه ویل چې پرېږده چې دوی ورسره په غوجل کې یو شپه وکړي. For he wanted to make sure that he had not made a mistake. هغه غوښتل چې را معلومه کړي چې ما خو به څه غلطي نه کړي. One by one, all the thieves kept the donkey with them. یو غل به د خر سره په غوجل کې شپه کوله. But none of them got a thing. خو چاته سم میلاو نشو، چاته سم په لاس ور نه راغلل. All of them understood that they had been fooled. هغه ټول پوه شو چې دوی سره دوکه شوي، د دوی نه بیوقوفه جوړ کړي. The chief called a meeting. د غلو مشر ټول غله راغونډ کړل او یو میټینګ یې وکړو. The shoemaker has fooled us. د غلو مشر وایي چې موچي موږ سره ډېره غټه دوکه کړې ده، زموږ نه بیوقوفه جوړ کړي. We will teach him a lesson. موږ به هغې ته یو درس ورکو، یو سبق به ورته ښیو. He sold us this ordinary donkey for 50 gold coins. هغه په موږ باندې دا معمولی خر په 50 سکو باندې خرڅ کړی، هغه هم د سرو زرو. We shall take our money back from him. موږ باید خپلې پیسې د هغې نه بیرته واخلو. And punish him for daring to dupe us. او سزا ورته ورکو ځکه چې هغې موږ غولولی یو، موږ سره یې دوکه کړې ده. Yes, let's go. هو بالکل، راځئ چې ځو. They left for the shoemaker home. هغوی د موچي کور ته روان شو. He was working in the farm. او موچي لګیا دی په پټي کې کار کوي. He saw the thieves coming. او هغه د لرې نه وکتل چې دغه غله د هغې کور طرف ته را روان و. He rushed inside the house and said to his wife. هغه زر کور ته دننه شو او خپلې ښځې ته مېرمن ته یې وویل. Listen carefully. خو په غور سره واوره. When the thieves get here and ask for me. کله چې غله کور ته را دننه شي او زما پوښتنه وکړي. Tell them that I'm working in the farm. ورته ووایه چې هغه په پټي کې کار کوي. And then send our dog Milo to call me. او بیا به داسې کار وکړي چې زموږ دا سپی نه دی، د سپي نوم و مایلو، دا به ما پسې راولېږي چې ما ته غږ وکړي، ما ته اواز کړي. Saying this, he hid behind his house. دا خبره خپلې ښځې ته وکړه او د خپل کور شاته پټ شو. A little while later, the thieves got there. او بس لږ وروسته غله هلته راورسېدل. د غلو مشر د موچي ښځې ته وایي. Where is that shoemaker? هغه موچي څه شو؟ چېرته دی؟ Call him. ورته غږ کا. We wish to speak to him. موږ غواړو چې هغه سره خبره وکړو. ښځه ورته څه وایي. He has gone to the farm. هغه خو پټي ته تللی دی. Let me send the dog to call for him. وی ما ته اجازت راکړئ چې زه دا سپی ورولېږم چې هغې ته اواز وکړي. د موچي ښځه سپي ته اواز کوي. Milo, go and call your master. وی ورشه او مالک ته دې اواز کا، مالک ته دې غږ کا. Tell him that some people have come to see him. ورته ووایه چې څه خلک راغلي دي او غواړي چې تا سره میلاو شي، نو هله شا به زر کور ته راځه. اوس دلته دا موچي د غلو سره یو بل چال کوي. د غلو مشر چې وکتل چې د موچي ښځې یو سپي ته خبرې وکړې او سپی هم لاړو هغه مالک پسې، نو هغه ډېر زیات حیران شو او څه وی ورته. What is all this? و دا ټول څه دي؟ خو دا اصل کې هسې یو دوکه وه. Will Milo really get your husband to come here? ورته څه وایي؟ وی آیا دغه مایلو دغه سپی به واقعا ستا خاوند به دلته راولي، دا به هغې سره خبرې وکړي. نو موچي ښځه ورته وایي Sure, he understands everything. هو بالکل، ولې نه، هغه په هر یو خبره باندې پوهیږي. When the thieves were talking to the shoemaker's wife. کله چې د غلو د موچي ښځې سره خبرې کولې. Then shoemaker arrived. نو په دغه ټیم کې موچي را دننه شو، هغه د کور شاته پټ شوی و که نه. موچي چې وکتل چې غلی دي نو ورته وایي Oh, it's you. Oh, دا ته یې. Milo told me that you wish to speak with me. وی ما ته مایلو د سپي راته ویل چې ته ما سره څه خبره کول غواړې. هسې دوکه ورسره کوي، سپي ورته سم نه دی ویلي، دا هسې یو پلین دی. د غلو مشر ورته ډېر په غوسه کې وایي We get nothing from the donkey. د هغې خر نه خو موږ ته سم حاصل نه شو.
You cheated us, lied to us. تا مونږ سره دوکه وکړه، تا دروغ وویل مونږ ته. موچی ورته سوی Listen, I'm sure you have made a mistake. زما یقین دی چې تاسو به څه غلطي کړي او د هغې په وجه باندې دی تاسو ته سره نه دي جوړ کړي. Whatever I have, it's because of the donkey. وی تاسو ګورئ ما سره چې سم دي دا د دې خر په وجه باندې دي. د غلو مشر ورته وی Alright, we believe you. وی ښه صحیح ده موږ په تا باندې یقین کوو. But you will have to sell this dog too. خو ته به اوس مونږ باندې دا سپی هم خرڅې. دا زمونږ ډېر زیات خوښ شو. موچی هسې ځان خفه کوي او ورته څه وایي No, not at all. I cannot sell it. وایي نه په یو قانون هم دا نشم خرڅولی. د غلو مشر ورته وایي We shall pay you 40 gold coins for it. وایي مونږ به تا ته د دې په بدل کې 40 د سرو زرو سکې درکو. The shoemaker agreed to sell them the dog. بس shoemaker چې دی دا راضي شو غاړه کېښوستله چې خپل سپی هم په هغوی باندې خرڅ کړي. The thieves took Milo and left. غلو دغه سپی مایلو هم ځان سره واخیستو او لاړل. When they reached the cave, کله چې هغوی خپل غار ته ورسېدل دغه غله په یو غار کې اوسېدل. The chief announced that he would be the first to keep the dog with him. نو د غلو مشر دا اعلان وکړو چې د ټول نه مخکې به زه به دا سپی ځان سره ساتم. The other obeyed and left. هغه نورو غلوی خبره ومنله هغوی لاړل او سپی د مشر غل سره پاتې شو. The chief called his daughter Kamili. د غلو مشر خپلې لور ته غږ کو د کوم نوم چې Kamili. Listen Kamili. وی واوره Kamili. I'm going off to work. و زه روان یم کار ته زه کار ته ځم. If anyone comes to ask for me او چې څوک هم راشي او زما پوښتنه کوي Send Milo to call me. نو داسې کار به وکړي دغه سپی د دې مایلو نوم دی او دا ما پسې راولېږي. لوري ورته وایي As you say father. صحیح د پلارجانه څنګه چې ته وایې. Sometime later a man came there. لږ وروسته یو سړی هلته راغی دغه غل کور ته راغی and asked the chief's daughter to call her father. او د غل دی لور ته ویل چې پلار ته د آواز کا پلار ته غږ کا. د غل لور ورته وی Please wait. مهرباني وکړه لږ انتظار وکړه. مایلو ته آواز کو هغه سپي ته غږ کو او ورته څه وی Milo, go tell father that someone is here to meet him. وی ورشه او زما پلار ته ووایه چې څوک راغلی دی او تا سره میلاوېدل غواړي. Milo ran away from the chief's home. او مایلو دغه سپی د غل د کور نه وتښتېدو. And instead of going to the chief's thief او د غلو مشر ته د ورتللو په ځای باندې هغه کوم خواته لاړو. He went straight to the shoemaker. هغه سیده ډایرکټ د موچي کور ته لاړو. When the thief returned home in the evening. کله چې په ماښام کې د غل واپس کور ته راغی. He saw the Milo was not there. هغه وکتل چې سپی د هغه په کور کې نه و. He realized that Milo must have gone back to his master. د غلو مشر پوه شو چې مایلو به ضرور د خپل مالک کور ته تللی وي. So he went to the shoemaker house. نو د غلو مشر د موچي کور ته واپس لاړو. Has Milo come to you? ورته وی آیا مایلو دلته راغلی دی؟ موچي ورته وی Yes, here he is. وی هغه دلته دی. I think he must have been missing me. وی زما په خیال سره زه فکر کوم چې هغې ته به زه یادېدلم. Give him a little time. هغې ته خیر دی لږ وخت ورکړه. Eventually he will start accepting you as his master. اخر به مو هغه ته قبول کړي چې ته د هغې مالک یې. The chief took Milo back with him. او دغه غل سپی ځان سره واخیستو او لاړو. Milo stayed with all member of the gang one by one. Milo د غلو د ډلې هر یو غل سره لږ لږ وخت تیر کو. But each day he would return to the shoemaker. خو هر ورځ به هغه واپس بیرته به موچي ته راتو. Everyone realized that they had been cheated once again. هغه ټولو ته پته ولګېده معلومه شو ورته چې یو ځل بیا دوی سره دوکه شوې ده. د غلو مشر څه وی This time we shall not be fooled. دې دلته به مونږ دوکه کیږو نو. I shall teach him a lesson. زه باید هغې ته یو درس ورکم سبق ورته وښیم.
This time they reached the shoemaker house. او دې ځل ته هغوی د shoemaker د موچي کور ته راورسېدل. They did not pay heed to anything the shoemaker had to say. دې ځل ته هغوی د موچي یو خبرې ته هم غوږ کېنغوستو. هېڅ توجه یې ورنه کړله. They put him in a sack. موچي په یو بوجۍ کې واچو. And left him to teach him a lesson. او بوجۍ اوچته کړله چې د موچي ته درس ورکړي، سبق ورته وښیي. په مدرسه او سکول کې نه داخله و چې سبق ورته وښیي. د سبق ورکولو د درس ورکولو مطلب دا دی چې هغه یې مړ کاو. On their way they passed by a church. هغوی په لاره کې یو چرچ سره تیریدل. چرچ په کوم ځای کې چې عیسایان عبادت کوي. One of the thieves said, یو غل پکې وویل, Chief, it's really hot. و ای مشره ډیره زیاته ګرمي ده. Let us rest for a while in the church. راځئ چې پر چرچ کې لږه دمه وکړو. They left him there and all of them went inside the church. هغوی دا بوجۍ دا موچي چې ورکړو په همدغه ځای باندې پرېغوسته او لاړل بره چرچ ته وردن نشو. موچي په بوجۍ کې پروت دی او ډیر زیات خفه دی. A shepherd was passing by. په دغه ځای کې یو شپونکی ګړې چیلې وغیره چې سری هغه تیریدو. یو شپونکي ته په انګلش کې shepherd وایي. When he heard the voice of the sheep, کله چې موچي په بوجۍ کې دننه د ګړو د اوازونه واورېدل. An idea struck the shoemaker. د موچي دماغو ته یو آیډیا یو سوچ راغی. And he started shouting loudly. او په تیزه تیزه چغې شروع کړې. کومې چغې شروع کړې؟ I won't do it. زه نه کوم. I won't do it. زه نه کوم. بس په بوجۍ کې پروت دی همدا چغې چې نه زه نه کوم او زه نه کوم. Leave me. ما پرېږدئ. Let me go. پرېږده چې زما. The shepherd heard the shoemaker's voice. شپونکي د موچي دغه چغې واورېدلې چې زه نه کوم او ما پرېږدئ. He came towards him. او هغه د بوجۍ ته راغی. He asked the shoemaker. او د موچي نه پوښتنه وکړه. What happened? څه وشو یا څه شوي دي؟ What will you not do? ته به څه نه کې؟ Who put you in the sack? ته چا پرې بوجۍ کې بند کړی؟ موچي ډېر هوښیار دی او ورته څه وایي. They want to get me married to the king's daughter. و هغه خلکو زه په بوجۍ کې بند کړی ما او هغوی ماته وایي چې ته به د باچا لور سره واده کې. But I don't want to get married. خو زه نه غواړم چې واده وکړم. شپونکی ورته څه وایي. Why mate? ولې ملګریا؟ Are you crazy? و ته لیونی څه؟ If I had been on your place, که چېرته زه ستا په ځای وی که نه، شپونکی ورته وایي, I would have definitely got married to the princess. نو ما به دغه شهزادګۍ سره واده کړی وی. که زه چېرته ستا په ځای وی، وایي ما به د شهزادګۍ سره واده کړی و. موچي ورته څه وایي؟ د بوجۍ نه آواز ورکوي. If that is the case, که چېرته داسې خبرې، come, I shall put you in the sack. زه به تا په بوجۍ کې واچوم. Go and marry the princess. ورشه او شهزادګۍ سره واده وکړه. The shepherd let the shoemaker out of the sack. دغه شپونکی ورغی او دا موچي د بوجۍ نه راویستو. And himself got inside it. او په خپله بوجۍ ته وردن نشو، ځان یې ورکې بند کو. The shoemaker tied him up. او د موچي ورکې دا شپونکی ښه مضبوط وتړو. And taking the sheaves got away from there. او دغه ټولې ګډې چیلې واغستلې او دا غځي نه دا موچي لاړو او شپونکی په بوجۍ کې بند پرېغوستو. The thieves came out of the church and took the sack. دا غله د چرچ نه را بهر شو، بار ته راووتل او بوجۍ اوچته کړله. دغه غلو سره بوجۍ دا همداسې تلل چې په لاره کې ورته یو ګړنګ راغی، یو کمر راغی او د کمر نه لاندې ډېرې خټې وې. نو د غلو مشر څه وایي؟ Let's throw him here in the mud. راځئ چې دلته لاندې پرې خټو کې ورګزار کړو. The thieves threw him in the mud and departed from there. غلو دغه کس راواغستو او لاندې په خټو کې ورګزار کو او د غزینه روان شو. While returning, they saw the shoemaker on the road. کله چې هغوی واپس راتلل نو ویې کتل چې شومیکر د ګډو چیلیو سره په سړک باندې را روان دی. And they were shocked. او ټول غلو ډېر زیات حیران شو چې دا څنګه چلی شو. د غلو مشر ورته څه وایي؟ How did you get here? ته دلته څنګه رالی؟ How did you get here?
شومیکر موچی ډیر زیات هوښیار او چالاک و نو ورته څه وایي There was a magical place beneath the mud. ویل ته لاندې په خټو کې یو جادویي ځای و. There is a lot of gold. اول ته ډیر زیات سره دي. I came out and brought some gold with me too. وزه د هغه ځای نه راووتم را بهر شم او ځان سره مې سره هم راوړل. د غلو مشر ورته وایي Wait, take us to that magical place. وی صبر وکړه مونږ هغه جادویي ځای ته بوځه هلې شابه. موچی ورته څه وایي بټ آی خو زه بیا یې هسې ځان داسې ناجاړه کوم. د غلو مشر ورته وایي ډو ایز وی سی بس همداسې وکړه څنګه چې درته مونږ ویو. موچی ورته وایي all right if you insist. وایي ښه صحیح ده نو چې تاسو دومره ضد کوئ بس بوب هم ځم. The gang of the thieves reached the spot with the shoemaker. د غلو دغه ډله هغه ځای ته راورسېدله د موچي سره. موچي ورته وایي if you want the gold then you must lock yourself in the sack. وایي که چېرته ستاسو سره په کار وي سره غواړئ که نه نو بیا ځانونه په دې بوجیو کې بند کړئ. All the thieves tied themselves in the sack. او ټولو غلو ځانونه په بوجیو کې وتړل. The cobbler threw all of the thieves in the mud. او دغه موچي ټول غله لاندې د کمر نه پرې خټو کې وروغورځول. Seeing this, the shoemaker laughed and went to his home. موچي چې دا وکتل ډېرې وخاندل او بس خپل کور ته واپس لاړو. Thereafter, he lived peacefully and happily with his wife. او د هغې نه وروسته د موچي د خپلې ښځې سره مېرمن سره ښه په خوشحالۍ او په سکون سره ژوند تېراوه. او که تاسو غواړئ چې انګلش په پښتو کې زده کړئ د انګلش ګرامر سپوکن انګلش او داسې ډېر څه زده کړئ نو بیا تاسو په همدغه ځای باندې زموږ چینل سبسکرایب کولی شئ.